دا خاون با دی خزینا دی آغا مال مطالبه کوي چې کم والا دی خاون مار کې ور کړی وس آیا په دې باندې زیاده کول شي یا نشي کولای امام ابو حنیفه رحم الله چې کوم زمن امام دی هغه وینا مہر چې کوم ور کړی او خلک کې حق کمانی دی هغه نه زیات نه علي امام شافعی رحم الله فرمایي خلک په صورت کې خاون با آغا مارنا علاوه زیادم سشی اغستیشی او کعالی ناغلی پارا حلال منع نہ لیکن امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرمائی چھ دی خاون کا مار ورکڑے بس آغا مار با دی خاون تا واپس شی داغیر زیادے نہ دے پکا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ پا دی مانے دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا وقت کی یہ واقعہ شوا حضرت ثابت ابن قیس رضی اللہ تعالی عنہ ثابت ابن قیس رضی اللہ تعالی عنہ دی رنگ لغون تکی توڑو اوقت پہ اعتبار سا اڑکے دی آغا خزا دیر اخبر ہوا او آغا پیغمبر علیہ السلام خسرانا پیغمبر علیہ السلام تو فرمائی دیر اخلاقی سے رہ دی دیر خسرے دے لیکن مسئلہ دادا چیزے دسر ناسم نمات ازان بخ کاری لہذا دے دی مالا طلاق را کی پیغمبر علیہ السلام ورطا فرمائل چیتانا دے پا مہر کس طرح کری دی دی ورطا یہ مالا پا مہر کی باغ را کرے پیغمبر علیہ السلام فرمائل آغا باغ با واپس کی دی ورطا یہ باغ بم واپس کم اور نور بو سر زیاد سے شیم ورکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل فزیادت لا زیاد سے شیم ورکم بس آخ کا ورکم ذات امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرمائی چی خاون خزلا مار پا صورت کی چی کم شیور کرے دے داغین زیادے نہ دے پکا آخ کا شے دے واپس خاون والی ولی چی خاون وعدہ پٹین کی دامار ورکڑی دے نور اخراجات خوشوی دی لیکن دانا چاہاں پرید ہے بس دامار دے واپس والا او طلاق ورکڑ لیکن خام دا زنانا دی خلا او دی طلاق مطالبہ دی سڑینا نہ کئی کہ کئی دا دیر بدا خبر دا اللہ پاک دا حکم فرمائے فَإِن طَلَّقَا پس کچری طلاق ورکو سڑی خزیتا فَلَا تَحِلُّ لَهُ پس حلال لدی ددی سڑی دی پارا من بعدو رستو دی طلاقنا حتی تنکیہ زوجا غیرا تردی پوری چنکاو کی بل یو غیر سڑی سرا فَإِن طَلَّقَا پس کا بل سڑی والا طلاق ورکو فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا پس گناہ نشتے پدی دوارو مانی اَن يَتَرَاجَعَا چی واپس شی پنکا کی ان ظننا کچری ددی دوارو گمانی ان یقیما حدود اللہ چی پدویم ظلمانی با لحاظ ساتی دی پلونو دی اللہ وتلک حدود اللہ او دا پلونو دی اللہ تعالی دی یبینها لقوم یعلمون عقل من او پی جنگلو والا علم والا قوم دی پارا اللہ پاک بیانی وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ او کچری تاسو طلاق ورکو زنانوتا فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ پس اغور صدیق بل عدتا مدتا فَأَمْسِكُهُنَّ معروف پس اغیسانی کئی دی شریعت مطابق او سرحوهن بمعروف یا اغزنانا فریدائی دی شریعت مطابق ولا تمسکون زرارا او دا زنانا محسار ہوئی دی تکلیف تی پارا لتعتدو چی تاسو زیادی ہو کئی ومن یفعل ذلك او سوک چی دا کار کئی فقد ظلم نفسا فالظلم زیادی ہو کو زان سرا ولا تتخذوا آیات اللہ عزوا او مجوڑوئی آیتنا حکمنا دی اللہ تعالی حضوا پارا دی خندنی واذکروا نعمت اللہ
یاد کئی نعمتنا دی اللہ تعالی علیکم چی پتا سمانی کری دی وما انزل علیکم او نازل کری دی اللہ پاک پتا سمانی من الكتاب والحکمہ کتاب او سنت دی نبی علیہ السلام یعظکم بی چی تاسو نصیحت حاصل کئی دی سرا واتقوا الله ويريد الله واعلموا او پویا شيء ان الله بكل شيء عليم چې الله تعالی پر شي زماني خبردار دی